ډاکټر سید احمد سید د شعر و شاعرۍ ټولګې شعر او شعور د مخکتنې دستوره د مجلس صدر وکیل خیرالحکیم حکیمزی او مشر مېلمه پروفیسر عباسین یوسفزی په موجودګۍ کې په نیټه 4 اګست 2019 ورځ اتوار وخت 2 بجې ماسپښین زید میانو رسن حجره چیناله بره درشخیله له اړخه مشال پښتو ادبي او ثقافتي ټولنه مټه سوات په دې موقع مختلف ګڼ شمېر شاعرانو سید احمد سید له د کتاب شعر او شعور ډاډګیرنه ورکړه او عباسین یوسفزی د سید احمد سید ملاتړ جوړ شو او سید احمد سید ته مخې ته د تلو داد ورکړو راځئ زموږ سره اوسئ الله صلدا د سید شعر او شعور ستړي ژوند له صلدا د سید شعر او شعور د بلبل خوږه نغمه ده د سید شعر او شعور ستا په شعر کې شعور دی پکې خوند او سرور دی پکې خوند او سرور دی د سبا د سری نور دی د سرور ډک پیاله ده د سید شعر او شعور د سرور ډک پیاله ده د سید شعر او شعور د بلبل خوږه نغمه ده د سید شعر او شعور د مذهب مینا پکې ده د مکتب مینا پکې ده د مکتب مینا پکې ده د ادب مینا پکې ده د صنفونو مکتبه ده د سید شعر او شعور د بلبل خوږه نغمه ده د سید شعر او شعور دې کې ګڼ شمېر موضوعات دي ډېر سپېڅلي احساسات دي ډېر سپېڅلي احساسات دي د سید جذبات دي د لفظونو خزانه ده د سید شعر او شعور د لفظونو خزانه ده د سید شعر او شعور د بلبل خوږه نغمه ده د سید شعر او شعور د جذبو تحریک پیدا کړي د پښتو تحریک پیدا کړي د پښتو تحریک پیدا کړي د لوستو تحریک پیدا کړي پرکشش سلسله ده د سید شعر او شعور د بلبل خوږه نغمه ده د سید شعر او شعور ستړي ژوند له حوصله ده د سید شعر او شعور دروند تړون دی له لفظونو غټ کمال دی د فکرونو غټ کمال دی د فکرونو ګلستان دی د رنګونو ښه د مینې پیمانه ده د سید شعر او شعور ښه د مینې پیمانه ده د سید شعر او شعور د بلبل خوږه نغمه ده د سید شعر او شعور خپله برخه زیار دې وکړو یو نایاب کار دې وکړو
یو نایابه کار دې وکړو پولادي ګزار دې وکړو ډېره ښه مشاهده ده د سید شعر او شعورو د بلبل خوږه نغمه ده د سید شعر او شعورو د خپل قام غم دې جړلی د کلتور رنګ دې ستایلی د کلتور رنګ دې ستایلی د دستور په دې پاللی د خوږمنو وظیفه ده د سید شعر او شعورو د بلبل خوږه نغمه ده د سید شعر او شعورو باسین صاحب دا تخلیق دی د کتو دی ښه په غور د لوستو دی ښه په غور د لوستو دی یو پیغام د پاسېدو دی هم علم هم تا تره ده د سید شعر او شعورو هم علم هم تا تره ده د سید شعر او شعورو د بلبل خوږه نغمه ده د سید شعر او شعورو قسم ښه شاعري خوږ انساني هم حافظ د پاک قرآني هم حافظ د پاک قرآني کلک توحید او په ایماني هنداره د پن پاره ده د سید شعر او شعورو هنداره د پن پاره ده د سید شعر او شعورو د بلبل خوږه نغمه ده د سید شعر او شعورو لوړ سکالر دی هم ډاکټر دی د حیدر د زړګي سر دی د حیدر د زړګي سر دی دیانتدار پروفیسر دی پښتنو لاینه ده د سید شعر او شعورو پښتنو لاینه ده د سید شعر او شعورو د بلبل خوږه نغمه ده د سید شعر او شعورو ستړي ژوند له حوصله ده د سید شعر او شعورو زه به دا ووایم وایي د شعر به پیش کړم وایي د چا قسمت کې امریکا او د چا چین دی د چا قسمت کې امریکا او د چا چین دی زمونږ مشر اباسین دی او ډاکټر صاحب تور چیلې حلال کا ډاکټر صاحب تور چیلې حلال کا او د اباسین زمونږ کلي ته راځي نه مخکتنه ده مندو خیر سے پلا رکھے روغے برابر ہے دریغا چی اولس نوکر میں وے زوم خان ویرا سر دل بر میں وے خلق گرزی پرک شو پلارو کیوا زویم خدایا که یو شین موٹر میں وے زمیدار چی دا پٹی نا گیڑے واخلی ارمانو کی که یو خرق چر میں وے نو غریب چی دا جوارو ڈوڑائی مومی وائی خدایا ورجی غوخی گرمی وے دا سی خلق شتکین خواب پزانم بار کی کرم خان ویدو خمتا سادر میں وے دا کتابنو مخکتنا کون
مخکتنا کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم د کتابونو او د کتابونو مخکتنا کوم د کتابونو مخکتنا کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه یا شاعرانو کتابونه لیکئ یا شاعرانو کتابونه لیکئ یا شاعرانو کتابونه لیکئ زه خو به یې وګوره سارانه کوم د کتابونو مخکتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم د کتابونو مخکتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم ښه به کوم وخت به ښه تېرېږي ښه به کوم وخت به ښه تېرېږي په دې جومات کې به زه جمع کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم په دې جومات کې به زه جمع کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم د کتابونو مخکتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم اوس هغه مینه محبت نشته دی اوس هغه مینه محبت نشته دی اوس هغه مینه او خلق خو ډېر دی محبت نشته دی اوس هغه مینه محبت نشته دی تیښته به ګوره دا وطنه کوم تیښته به ګوره دا وطنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم تیښته به ګوره دا وطنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم د کتابونو مخکتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم ستاسو نه هم یوه پوښتنه کوم زنانه چې د خپل کوره روانېږي د ښادۍ ورځې ته ډېرې خوشحالېږي کالي خپل او یا پردي د چاره واخلي ځان سنبال کې په ناڼو نه ایسارېږي یو ځای غونډې لکه ګډې شي روانې د بچو خپلونه وړاندې رسته کېږي آخر دا چې د ښادۍ کور کې حاضر شي ورانې ورانې په کټونو راغورځېږي ناستې نه وي چې اواز به پکې وکړي یوه وایي دا روټۍ به خوارې کله تیارېږي چړق دې ولګي په داسې دیګمارانو دا بچی راته د لوږې نه کړنچېږي په سړو پسې د ښځو لمبر راشي ځان له بیل بیل خانه کخري نه مړېږي آخر دا چې د ښادۍ د کوره وځي ورته ګوره بیله بیله به ګورېږي یوه وایي د پلانۍ سره ومتلې خپلې نه واسېتلې وه یوه وایي د پلانۍ سره ومتلې که سوی مخورې سترګې مې شرمېږي بله وایي دا کور ماته ومعلومو خوشکي د چا په قدر څه پوهېږي داسې وریجې خو به سپو خوړلې نه وې ما خوړلې زړه مې هغه شان خوږېږي په کنځلو په خیرو عبدالوهابه کور ته لاړې شي عقارې نه سړېږي او آخري وخت د خلک ټول بدل شو آخري وخت د خلک ټول بدل شو آخري وخت د خلک ټول بدل شو ولی ګیله به د کرمه کومه ولی ګیله به د کرمه کومه ستاسو نه هم یوه پوښتنه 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 کومه او د کتابونو مخکتنه کومه ستاسو نه منګه د خپلو شلتالانو غر کړو د خوا کاټنو او مزدورانو غر کړو منګه د
خپلو شلتالانو غر کړو د خوا کاټنو مزدورانو شلتالان ښکلي دي خرڅېږي نه اوسه شلتالان ښکلي دي خرڅېږي نه اوسه په کرایې کې ډریورانو غر کړو منګه د خپلو شلتالانو غر کړو په کرایې کې ډریورانو غر کړو منګه د خپلو شلتالانو غر کړو سوالونه کومه پیسې نه پرېږدي څوک سوالونه کومه پیسې نه پرېږدي څوک موږ د پټو د مالکانو غر کړو موږ د خپلو شلتالانو غر کړو موږ د پټو د مالکانو غر کړو موږ د خپلو شلتالانو که دا مې یادي بیا به باغ وانه لما که دا مې یادي بیا به باغ وانه لما که دا مې یادي بیا به باغ وانه لما د بېدرې د پاچاګانو غر کړو موږ د خپلو شلتالانو غر کړو د بېدرې د پاچاګانو غر کړو موږ د خپلو شلتالانو غر کړو د خوا کاټنو مزدورانو غر کړو موږ د خپلو شلتالانو بازار ته لاړ شه مار شی ګران شوی بازار ته لاړ شمه هر شی ګران شوی منګه د غټو لیډرانو غر کړو منګه د خپلو شلتالانو غر کړو منګه د غټو لیډرانو غر کړو او منګه د خپلو شلتالانو کرم خان وایي نه پوهېږم زه کرم خان وایي نه پوهېږم زه کرم خان وایي نه پوهېږم زه بل خوا ته ښکلي هلکانو غر کړو منګه د خپلو شلتالانو غر کړو بل خوا ته ښکلي هلکانو غر کړو منګه د خپلو شلتالانو غر کړو بل خو کاټنو مزدورانو غر کړو منګه د خپلو شلتالانو غر کړو د دې طوطا ډېره کې ناست یو خلکه د دې طوطا ډېرې له راشئ خلکه منګه د بازو شاعرانو غر کړو منګه د خپلو میله جانو غر کړو منګه د خپلو